حاصله جریبه تاسو ته هم پکې اوارد ملو شو نور ملګرو ته هم اوارد ملو شو د دې رټ انټرټینمنت په حوالی سره زموږ د میروار سره یو څو خبرې شریک کړي ډیر مننه زه خو دومره بوی وم چې په دې لوګي لوګي ماحول کې جی او په دې کړکیچن چاپیر چل کې دا رنګه تقریبات را جوړول او اوارډونه به ورکول هنرمندانو ته نو دا یو ډیر زیات ښه قدم هم دی او دا په کار ده چې دغسې وخت په وخت باندې جاري وساتل شي وخت په وخت چې کوم دی نو بېلابېلو هنرمندانو ته د هغوی چې کوم دی نو د هغو حوصله افزای وشي نو په دې به چې کوم دی نو دا هنر زمونږ چې کوم دی نو دا به وده کوي او اوارډ چې کوم دی دا د یو هنرمند په اوږو باندې بوج زیاتوي لکه هغه بعضې خو خوشحالېږي چې اوارډ مې واغوستو بعضې احساس کوي چې کوم سینسیټیو غوندې کې خلک کېږي نه هغه دا احساس کوي چې دا اوارډ خو دا وشو چې زه نور هم ښه کار وکړم که نه نو اوارډ سره دا ذمواري په هغه باندې پرېوځي چې څومره چې هغه اوارډونه اخلي همدومره ذمواری د هغه په اوږو زیاتېږي چې هغه ښه نه ښه کار وکړي او ولس ته ښه کار وړاندې کړي نو ډېره مننه د ریډ انټرټینمنټ چې دا په دې حالاتو کې داسې یو غونډه را جوړه کړله ډېره مننه السلام علیکم جی ډېره مننه اور زه ډېره خوشحاله یم چې دونه عزت تاسو ماته راکړلو ډېره مهرباني ټولو یو جهان مننه چې مونږ ته دومره عزت راکو او مونږ ډېر زیات خوشحاله یو چې په دې وارډ په وجه باندې مونږ ټول فنکاران یو ځای شو تاسو یو ځای کو ډېره مننه جی د ریډ انټرټینمنټ زه ډېر زیات شکریا ادا کوم دا زما د لایف فرسٹ ټایم وارډ دی زه ډېر ښه فیل کوم ډېر زیات خوشحاله